شيرينج وکای مستر زدران ته ملګری زلینا کیګ دی بیس برلوند کی او چې خدای کی دا نن غوسه کیګیا نن ولیا خفات انکیو ویری مچ ګایز ټول لول ټیپ کوي ګایز ټول لول ټیپ کوي ګایز ملګری ټول ویچ ریکارد ان کا ریکارد ان دی مستر زدران ریکارد ان دی بهغه مشه چوال نه زلای پرتم ریکارد ان وی ټول لول ټیپ کوي ملګری لایو شيرینګ وکای دا بیا په خو بس یا یو ګول د مخته شړلو عادی په دی خیدې بچای انتظار ټینکیو ویری مچ زویا وایا نن دل کچرو جان ویني ولي داسه تا زاي الحمدلله زما روجب ولي زبا روجي خرم سو زين چ خوري به خاصه ول نه الله دې نه کې ولي خرم خير خو دي ها ریکارد انده عبد الله بچي خو چې دومره وي چې اخيري وخت کې چې سنايب کم زمرای ولم بس ټول لول ټیپ تیس کې خلیل لازمري را روان دي خیال کوي خیال کوي او کمنټ کر را ونده ولته نه ده ګایز ټول لول ټیپ تیس ګایز ټول لول انده ښه سعید بچا ټول ډبل ټیپ دې سقې ملګری لایو شیرینګ وکي سعید افغان ټینک یو ویری مچ ټول لول ټیپ تیس کې ډبل ټیپ څه ونه ډبل ټیپ نشته دومره چې دای ګوته پر کې دي کې بزه وای ډبل ټیپ ملګری خره ګاب شاه په لګو زیا چې ما د غسر او غشي سعید ټول لول ټیپ تیس ګایز ټول لول هر مه خود کې نه پیګن چې دا ویلې اګه دې ماته کړی نن پسر اګای مې ندی منلوم دی اګای مې موتی دی خو پس هګای مې ندی موته الله ای تبا کا ته سبا کواس کې شرمیدلی اتا سوې دا سن ندی ته آیا ما هګای نیمک چشته یا تو سې چشته یا هګای اګای چې خل خل په سر ما اګای چرګانو ولاګي الله کل چرګانو ولا چرګا چرګونا اګای کی اخی سم خبرې کوا ای ګاډا واډا ماګه کې خدای دې نه تاسو څه خبره وکړه کنه شرمیدلې اده تا د ریکارډ انچین خبره وکړه چې هغه خو موږ نه پېژنو صبر وکړه انډا یادم انډا غونډه مونډا انډا وانه مند انډ دې هغه مې نن مت کړې دي خو نه پیغان چې دای مونږ سره مونږ مت شوی دي ډبل ټیپ کای ملګری ټیپ دې سکه کای شیشه ټکوي مګر ټول ډبل ټیپ لایو شیرینګ ټول ډبل ټیپ دې سکه ګایز ټول ډبل ټیپ کای ملګری لایو شیرینګ کای چې نن په زیانه سر کونډي واړه وسېدو سر گنڈے ہاں نن سر گنڈے پڑا اسے والا ٹول خالا کہ چلا گئے غسا کے جس طرح غسا کے گاب شاپ خوان کی چاوی لی درو گلی والا ٹول بتا کمنٹ تینا داغا کی دل میں جے دل ماما غسا کے پلیز یار ہمارا سن غسا کی خدا لگا دے غسا کم چر کے تو داس کے داس زک دے دے غخ والا انڈے دل دل دی کرامی خود دل تے غخ والا انڈے کلا کلا وینو تا بدا غوا غوی غبتا لی لی کنا غصہ شای تو غصہ ویتا خوان رو کئی والای تو غصہ ماما غصہ کوا غصہ ماں کا نرا را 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 دا سے دا سے کئی گا ولی کی نا دا سے دا سے کئی گا بختر لایا ای چو ماں نا دی لی دلی دی تر لی دلی دی دبل ٹیپ کئی اجمال تین کی ویر مخلص اجمال شنوار ہے تین کی ویر مخلص پنشمنٹ پسو دا شم پڑا کئی پنچ کے پنشمنٹ دے کسور تکی نو گٹا خلاص بولا گوا زور ټول ډبل ټیپ دې سکه ټول ډبل ټیپ دې سکه دل زنن داخله ماتم دا شوته خلې چې نیولې دا ته ویانو دا دغه هغه به ته ګوري ټول ډبل ټیپ دې سکه ګایز ټول ډبل ټیپ دې سکه ګایز ټول ډبل انسان نو هغه دې دې دلی دې کنه شرم دې لیا شرم کا بغیر تا ته می سره خبرې کوم هغه دا واډا ماګه کې ګا شرم دې واډا ته دا وې د انسانانو څه مطلب د انسانانو په کوس مکه ما سره دې شته ای می خو یو را کوم غوسکې نه بل نو منا شای وی یغه ته می گیایو چې پتیشه خوشاله کې چې بیز زت خوشاله کم تیر ته وخیا ته خپاش وي زه سو په کوم خوشاله کوم خو له بنده قسم خبرې کوزه پسمو خبره خوشاله کوم مت دای تو غوسه خوان رو کوي بیا څه کوي آی نو سم خبرې کوا غلطه خبره نه کوي والا وای والا زویا چې زت دوا خو د سره وکړه ورز بم بس د انګړه کې سره نیول وي جګ بو د گاونډین بم خبرې کې چې بیا په سارو کې سره نیول د غاب دی په سره خبرې کوي نه ټوکا باندې وروړو کټکړ به مې نه خلی کې ولې درکړي پټوکا به نه کټکم ټول ډبل ټیپ دې ګایز پیژنې مینا هي وان څه نه دانه منات کی ګایز ټول نه نه دانه منات بدمشي تي کی لا کړه ته چا وکړه زه تا قشان ته مخ بدمشه پال زه کې بدمشي کوم چا نه ری غم نه بیا ته تو زیا ته تو یو می لړ صبر وکا سیدو تو به ته کوټه سټو باندې ولې ته تو ا زویا کو زویا تو تو زویا کو کو زویا کو تو کزویا تو تو زویا کو کو
زویا تو تو اے مدا جبل کلا اندا دو دا غی وو وخت چا جبر نه پر کړي ودا دکدا و یا کو کو کے او کے او ها کو کو کے کو کو دا نه دی کو کلا کو ها زویا کو کو ها ا ټول ڈبل ټیپ کې یی زویا کو کو ها پاس ټول ڈبل ټیپ 30 کې ها ټول ڈبل ټیپ زيا كلا كوبو كلا كوبتي كوكو كوكو ك او ك او كوكو زيا كرات كراتو زيا كرات كرات بلام ركشا كات مكو دانا نا تمرا بعد ماشي ما كذا غاب شاد سرغان تر دمرا دا كوتو دا بتاي كوت كوتات بتاي خچا دا ز كرات كو تاك ني چش ولا مرشوا غاب شا پله گو داس داس غاب شا پله گو چې پاتې ولګي سيدو چې دښمنو نه وير بار شي متوي چې اي لاف يو قليل زبد ته وای چې اي وين تو ميري نه دا سر ته وای چې قليل اي لاف يو زبد ته وای چې اي هيت يو تو اي ماته اي لاف يو زوري بدل لا پچ ګيرا دو ها اي سر یار دا خلک موږ وایڅه مزي لګي ماتي کو ګي ماتي کو والله بل کار نشته دا ګونه پودر واچو نن په هغه مطابق خدای خوا خوا دې هغه مطابق والله نن هغه نشته والله قسم به خدای هغه نشته هغه نشته په هغه مت نه وی سیدو چې ډیره سخت وی ډبل ټیپ دې سکه مل کړی لایو شیر ګو ګایز ټول ډبل ټیپ دینه پس موږ سي سيريس میچ لګو ګایز ټول ډبل ټیپ سيريس میچ لګاو محمد تین کې ویر مې مګریو 2000 کسونه خو ډبل ټیپ خو کای دې خدای دا خکه خو ګام شپ خو لګو خو په وصولو کې نه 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 وصولو کې نه نه غاب نه لګو نه وصولو نه به هر غاب تا وصول اصولو کې دنه خبره کوا وصولو نه بار خبره نه کوي اغه نه منه غوتیا و سره ونه چالو سچ دی آی ګایز ټول ډبل ټیپ کې ګایز ټول ډبل ټیپ 30 کې دغه سره کا 10 ملي 8 اس وایا صحیح دو چې زړه د خلص شي بیا غاب شاپ لګاوي شپ شا والا چلو سینخ دے دومرا سپین دے زین چھ خدای پا پا کرستی کا تو دا سے دیگ میک کڑائی بھی خلخونے میر پلورتا لندہ بال دے چھتا کڑائی دائی سو تا کور کے دے سمی کڑی زدلتا یو کاستا دا دا زبلاغ کن سیدو وچ پنا کا غلط کمین کی حس منانا لری جگرہ سیدو مگ ڈبل ٹیپ دے سکے ملگریو لائب شیرنگ وکائی گئی کینا واچی چرگوڑی وزی گئی تیگ چا غا زویاتو تو پا چرگو پوہا گئیو کینا وانچی زمونگی وزی گئی دا سدائی دا خدای خاکی دا سا جیبا جو زویا تا با کلا ماتا دا سا پسرادو لائی کے راوڑی مینار سره شروع کولا زین چې زه تو دوا خو په میاش کې وو ور تعلق سره ور کا و چې زه تو دوا سره ودا شو دا خیر اوس په دې نه ماته کړی غواړی تم یې سره خاږي سره بچای ویل کنډکټرا خو دې سره ودو دکی کا ناشته مو خزازی ودا کول نه تنج ګایز ټول ګایز ودا دې ته خایم ودا ودا تاسو ودا کول ودا کو خو ته یې بي ودا ګایز ټول